آباد اسی او نور دیم پتا رکے کا چی تو دخبل کشران و مشران چی سوم ریزت کے ندا در تصفا ویم چی تبا کامیابی دا چا دا قسطا خیر اللہ دا چا دا قسطا لالا تیک کٹو سادا گل بتا سو پتا کریو پی آگی السلام علیکم میک را تمہیں لاؤ شو وی اول با خدے پر صفتیات کم اول با خدے پر صفتیات کم مختاج ندے ورتز مختاج ایما او اسرہ میں تشلوی خدایا سوچ انسان اسرہ کبھی ٹکری خوری او پا دنیا کی زور ورشت ہم کمزوری پا دنیا کی زور ورشت ہم کمزوری او خیارا گا دے چینے کو بد دا گوری مال دولت زمن با پاتشی لطانا یو بتز دویم عمل درم بری گوری او در ٹپوس گونتی مردار و پسی گرزی رزالیم سالی مخشر کی با مختوری زمان پا طول میں اپل سلام دے دانے کلام دے چی غلام دے طولے ما ازو خمالی مکو اجازت راکوی مشران ناستی زمان دا خاندان زمان ماماگان ناستی زمان نور مرگری مشران نور میں ناستی ری ٹھیک دے کنے زمان دا کور مشران ناستی اجازت دا طول مگوارا ما صحیح دا ڈاکٹر سے اینا اورا گوڑے رمانے نا او دا کم مرگری چرا غلی دی وینزون والا اتنان سے با زندباز ویلا خان وینز او آج کی وینز والا لیر مرگری دی او زا عمرزی وینز اسلام بھائی میرا شکریہ دا کم سنگ پسنگ رسا والا دے او بل ظلمے دا پختن خواہیم گو خرے دی سلام دیر رمانے نا بی بی وینز دیر مرگری را گری کمال چانم نہیں اگستے دادا ویم شکریہ دا کوما بلا خبر دادا چی خبر اگمی دیرے پڑے دی خوب از یو سو باتے ہوکا ما دا چا دا قاس تا ڈاکٹر سے خبر ہوکا ویتا سو بخاکو کے ڈاکٹرانو بسی والی خبر اگا ہوئی ما با دا غٹو ڈاکٹرانو سپورٹ کری او آگا ڈاکٹر بسی با ما خاکے کڑی کم ڈاکٹر سر جگا یو خاکے کرا دا اسلام زجان ما را روانی ما اسلام را دو اس پھر دائی جی میں تو گور کیوں آئے ہوں اور راستر میں دوم رہا ہوں کی دوم رہا سمیا تب اگر وہ سے پسر پانے سب پیرا پتلا تو سلام چلنے در جی سلام آجی ورہ سلام نظر نظر خبر کسے چلتے ادا ہوئی والی وہ امپلیار میں بیمار دے نوی ڈاکٹر لے وہ دا کرا وہ امدہ کے تزر ڈاکٹر آنے ہیں تب کمچی پکیری کی تاوی گی رہتا بھی اور وہ ازر ڈاکٹر ڈاکٹر آگر ہے چھکھا ڈاکٹری باری سبق میں لیے کو پاکستان کی سبق میں لیے بکپر قابلیت ہوتا لیو کری بھی لیو شری لے چہرہ کس دیگا تا سے ڈاکٹر لیو دلیار کسو ڈاکٹر تا سے ڈاکٹر لیو دا غیر اپنیار بھی لیوالی تے سارت لازو ہوا اور پریز دے کی اور ڈاکٹر لیزی دا علاج نیا اختیار دا مریض ضروری دی لے چہرہ کس تا چھپا پاکستان کی پڑاکٹری کی نیشنلیٹی نہیں ہے جیسی دیگا ڈاکٹر لیو زمانہ دی خبری مطلب نشنلیٹی خوچے بل متلاشی اول دا وقت تیر کے نشنلیٹی دا ملاو شوی داگا دیشنا خدی گاڑا بیرا دا دیوے چی دا پاکستان کی چی کم سرے غٹ ڈاکٹر شی یا ما اخیان ڈاکٹری قابل ڈاکٹری ناغت عدیز کی سنت ہوئی سنت ہوتا ہوئی مانا نا بس زمانہ یو سو خبری دا دی چی دا سوشل میڈیا دا دور نمک کے لگا زم مطلب دا رہی چی دا پی کے وائن بالا در دور نمخ کی زمان با سوشل میڈیا مانی سخاکا ما گناو برادا دا آغا وقت دا زمان دا خاندان یا زمان دا خپل خپلوانو یا چا پا خپل واده که مانا ریکارڈنگ کری او زگرد شوی ما آغا گناگانی وست زمان کم خلاف کسان دی غیر و باسی او وزر لیگی دا ساده گل کرنامی دو زخو پاقا وقت ساده گل نو ما پا سوشل میڈیا که ساده گل شم دا زری ټول وینځونو وایم تم ما دې خپل مرګرو ته وایم زما سره ماشومان مینه کوي زلمی لکان سره مینه کوي علیمان نظر شکر الحمدلله مینه کوي صحیح شو سپینګیری بوډاګان نظر مینه کوي غی کی مرادی سي نو دا هغه وخت ویډیوګان یې وسرو باسي یو لیکي وسوري ساده ګل کارنامه نو زه هغه دې سم نه هغه صرف زما د خرابولو کوشش کوي داګه نه زه په دې خپنیم خو سر دومره وایم چې ستا په کیمرا ریکارډینګ شوی دی ولی د پردی پیج نه ورکه د خپل پیج نه ورکه کرا صحیح ده کرا
دخل پیج نیور کنو زبا تا دیم جنا تاولی ور کردی آقا پیج نیور کئی چی پکم پیج مالی نده چا تا موبایل نمبری نبس نور ازا اتا بطی داغ چینل نیور کئی خیری ورده نکو ما خو زبا ورده دویم چی دا کم خوشحالین پا مارا غلی دا خودی دیدی نغت خوشحالین پا مالی راولی چی اگا پا خپل خوشحالی کی مبتلا شی اوز دیر ما که پا خپل خوشحالی کی زما سپک ہوئی زما بد ہوئی نو خدای دې ولا غتل لستری دې نه غتل لستری دې ګړې ورکی اټرېلې چې وته وي چې په پکې علاقې کې نه چې کله بګلګیت کې او کله بګراچې کې او یا جاته په موټر وې وته اکسل ماچې وي او یا دې ټیر وته ټیر وته پنچر چې بس باغې کې مزرو به عزت اخلاص دې ما دا خیری دې دوا دا صحیح فکر کړه او ولدا دې ټول عمر فشار او بد ساتا که زما ار سمره پین دې وخا او خدای دې تلې تندې مله ګو دا چې راکاس ما الله خوشاله وبات ساته د سونه مرګری چې راغلی سونه یاران دوستان راغلی دا وی ټول شکریا دا کوم او الله خوشاله وبات ساته چې زمونږه د زما خودم را سوچم قسم په خدای کو چیرې مال به دومره خلک راشي صحیح ده کنه نو زستا خرو ټول شکریا دا کوم کو وینځونو والے دی کو وینځونو بغیر کوم مشران مشران مونږ راغلی دا وی ډیر شکریا دا کوم او وزیر شیرپاو سی ډیر زیات شکریا دا کوم دا یو قسم لازم مشر دی او موږ دې ډېر عزت کو او دا زمونږ به عزت کی الله دې خا دا وات ساتي که زمونه پرې خبرو کې څنګه تشې وي دا غې نه ما پی غواړم یا ما په دې وینځونه ولا کې چانو نه یې غسته نو او وینم بخنه غواړم الله خا دا وات ساته